بسم الله الرحمن الرحيم ده شرح الوقائي ده حصه نکاح درس ته او باب المهر اقله 10 دراهم هذا عندنا طالب جان مہر چه ده نو دا باب ده پا بیان دا احکام دا مہر و دا متعلقات دا مہر کی او عبدالحی لکنوی رحمت اللہ علیہ وی مہر ستا وی دا عبارت تی دا غسیزنا چه ورکولی شی زوجی تا دا طرف دا زوجنا عوض دا فوائد دا بزائی دا ده او زمون په نیز باندې دا لازمی ده چې دا مہر چې دی دا به یا مالی یا به په حکم د مال کی او په نیز د امام شافعی باندې رحمه الله دا ضروری نه ده بلکې تعلیم د قران وغیرہ وغیرہ دا مہر کې دی شي. بہرحال مہر چې دی دا د لوازمو د نکاح نه دی ځکه قران کریم وایي چه ان تبتغو بی اموالکم نو اللہ پاک چه دا ابتغا حلال اگر زولی دا نو ملسقن بالاموال دے ان نکاح ملسقن بیمبال دے ملسقا کرده دا پا مال پوری مطلب دا ہے چه دا مال نخالی نشی کی دے اقلوه 10 دراهم شرعی لس روپے کم از کم مہر چھ دے کم از کم دا بلس درہم ہے او جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مرفوع روایت منقول لے دار قطنی کی ذکر دیں چھ زنانہ دے صرف کف خلق و سر نکاح گئی او پا نکاح دے نور کی سوا دا اولیاؤ نبل سوک اولا مہر دون 10 دراہم دلسونا کم مہر چھ دیں ندا نشتا دیبانے عبدالحی لکنوی رحمت اللہ علیہ دیر زیاد تفصیلی باس کرے دیں او بے دام ذکر کری دی عبدالحی لکنوی رحمت اللہ علیہ چھ دا حدیث شدنو دا ضعیف تے اگرچہ ترو قدیر دی خو بیا اوی وہا ہونا ابحاس دل تدیر ابحاس دی یو دا چے اگرچہ ان ہذی الاحادیث کلوها اسانیدوها مجروحا اسانید دا ٹھولو مجروح تی قابل دے احتجاج ندی خوائنی رحمت اللہ علیہ پہ بنائے کی جواب کئی بے انہو ازار اول حدیث من طرق مفردات و ضعیفہ چیو حدیث مختلف طرق منقول شی ہر یو زنل ضعیفی نو یسیر حسنا دا بیام دے کسرت طرق دا وجنا حسن گرزی و دلیل پی نویشی نو عبدالحی لکنوی رحمت اللہ علیہ پا دیبانے اعتراض کرے دی اووی چی دا حسن علا گرزی چی زوفی یسیری نو دا تعدد و تجبیرشی او دا پاغ صورت کینی چی شدید زوفی چی یا یو چی دی دا کذب یا دا متہم یا دا دی خبرن خالی نوی بارحال دویم چھ دے دے ذکر کئی طالب جان چھ ابن حمام رحمت اللہ علیہ ففتح القدیر کے وئی الحق حق خبر ادا دا
چې وجود د نافی بحسب الظاهر تقدیر المهر بعشرة فی السنة کثیر، داسې په حدیثو کې چې دی چې دا خبره چې دی نفی کوي چې تقدیر د مهر چې دی نو په لسو سره وشي. په سنت کې بلا ډیر دی، حق خبره وي دا ده. لکه حدیث راځي التمس چې مهر ولټو، اگر چې د اوسپنې یو گتما ولینی، او یا روایت کی راضی جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بل حدیث تے چھ یوڈکا لپ اوڑو ولینی وی، او یا پا دو چپلو بانی چھ دینو نبی علیہ السلام دیو زنانہ دے نکاح اجازت ورکڑاو. او دارنگی روایت کی راضی چھ نبی علیہ السلام فرمائل چھ علائق ورکی، نوی علائق دیتا ہوئی چھ بس اغی پی رازی کی گستا کوروالا، اگر که دا مسواک کی اوڈکی ولی نی. او دارنگی نورم گنش میر روایت وی موجود دی. نددی طولونا عبدالحی لکنوی رحمت اللہ علیہ وی و اجیبا تدی طولو نا جواب ور گئی وی بے انما یدلو علا کون المہر اقل من عشرت دراہم. چکمو حدیثو کی دار آگلی دی کنا جلکہ یو گتما ورکا دا ورکا دا ورکا من خوی دلسو نا کم نشتا کنا، حدیثو کی خود تردیر آگا چی یو لرگی والا ورکا، یو موٹے غنم والا ورکا، یو دوست پنی گتما والا ورکا. تدی طولو جواب بیدا دی چی دا مہر معجل تے مراد دے. او عام طور عادت دا دے چھ لکا خلق سنہ سسیز مخ کے ور گی لکا چک شو طالب جان انو بارحال دا زن لڑیر اگود باس تھے چھے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ پا دا ذکر کری دی او دا زمونگا مذہب دے چیرہ کم از کم مہر بسم رئی لس دے ہم بھئی کم از کم. ٹھیک شو نو بیا عبدالحی لکنوی رحمت اللہ علیہ دیرو گود باس نروس تو بیا پا آخرہ کے وئی اگر چی بلا دیرے تیرازاتی ہم پدیم کری دی فاخر کیوی وقد یستدل لأصحابنا بالقیاس على نصاب السرقا پغلا بانی دا قیاس شوی دے، مطلب دا دے چھ پکم مقدار کی لاس کٹ کی گی نو لاس چھ دے نو دلس درہمو نا پکم کی نا کٹ کی گی زمونگ پنیز بانی نو پدی بانی بیا میں اعتراض کرے دے چھ دا بیا مخدوش تے ولی وی مقادیر چھ دی نو چھ کم مقدارو نئی دا پا مجرد رائے او قیاس پانے نے ثابتی گی. بارحال آئین آیا کہ علامہ بابرتی رحمت اللہ علیہ رضی اوڑیر بہترین جواب ذکر کرے چھ دا مونگا پا قیاس پانے نو ثابت ہو گورا دا بزعا چی دا یو محل محترم دے یو قابل عزت عضو دا او دارنگی دا انسان لازم چی دے نو دام قابل عزت او قابل احترام دے نو اگا وی نور خو قرآن وی چھ قد علمنا ما فرضنا علیم فی ازواجیم مونگ چھ پا خضو پا بارکی سفرس کری دیا خوال اللہ تو معلوم دی وکان ذالک الازحار شرف المحل
دا شرافت دا محل اظہار کول دی نو دا سی خونی شی کولے کنا چی بزا چی دے نو دا اس پنی پا گتما بانی چالا ورگا لگ شرافت کوئی چی خکارا شی کنا نو شرافت ہم پا دے کی دی چی کم از کم دا سی یو اندازہ ورطا مقرر کریشی چی آغی سر چرتا دا یو اندام اغا اندازہ خو پا شریعت کی کریشی بھی کرا مثلا استدلالو شی پا نصاب دا سرقی بانی نو پا دی لسو روپو کی یو لاس تا انسان نکٹ کی دیشی نو معلوم شو چی دا لس روپے جی دی نو دا سنا سا شان و سنا سا عظمت دا دیشتا نو دا دی پا مقابلہ کی کچرتا اغا عضوی منافع حاصل کریشی نو خیر دیں بارال دا دی رزان لا یو اگدا پیچی دا مسئلہ دا ما صرف توستا اختصاراً دا دین دو دری خبری اکڑے دا انشاءاللہ پا دی بانے سمونگا مزید نور بعضی بیانات پا موجودی راضی با چی دا نکاح پا باب کی کمی غٹی غٹی مسئلی ری مثلا نکاح الشغار دا او دارنگی مہر چی دینو چی دا با دا لز درہمو نا کم نوی دارنگی دا مساہرت مسئلہ دا او دارنگی حدیث تا بریری او د مغیث ته دارنګ نکاح چې دنو به عبارت النساء دا ټولې تفصیلی غټې غټې مسلې دي په دې باندې ان شاء الله ځان لچې دنو یو ګنټه ګنټه تفصيلات زموږ ان شاء الله بیا د دې نکاح په بابونو کې موجود ان شاء الله خو به ځان لبیلی اور عبارت وګوره و اما عند الشافعي رحم الله هر چې پنيز د امام شافعي رحمت الله علیه دي نو وای کل ما یسلو حسمنا هر اغا شی چی سمن جوڑی دی شی پا بیعا که یسلو خمهرا اغا با پا نکاح که مهر جوڑی دی شی سوان برا برا خبر دا کان عشرت دراهم و اقل منها کلس برابری و کلسو نکمی او ما فوقا یا دلسو ند پاسی چو دا دا امام شافی سے مسلک دیں قصوی و تجیبو لس پا واجیبی گی و تجیبو لس درائم بواجبی گی ہی منا ام دا لس بواجبی گی ان سم ما دونہا کم قرار اکڑا دا لسنا کم و ان سم ما غیرہو او کد دین غیر مقرار اکڑا بیابم سو مقرازی لس وی ای غیر دون عشرت درائم دا لسنا چکم کمی کنا دا دین غیر مقرار اکڑا نو غیر دو قسم شو کنا ام العشرہ چه دا لسونا کمی دا غین علاوی دا لسونا دا کم نا علاوی یا با لسی یا با دا لسونا زیادی زکا کم بنی صاحب ہے زکا ایک غیر لفظ غیر دونہا نو یا با ام العشرہ یا با لسی او ما فوقا یا با دا لسونا سوی زیادی ٹک شو طالب جان نو وی فالمسمع عند الوتی او موت احدهما مسما چکم مقرر شوی مہر دے دا با خزی تورکولی کی گی واجب دے کلا عند الوتی چکل وتی ثابت شی ٹھیک شو طالب جان او موت احد ہما یا یو کس پا کسی شی مر شی ونسپوہو او سمر مہر بور کئی نسب مہر بطلاق قبل وتی وخلوت صحت طلاق قبل الوتی او طلاق قبل خلوت صحیحا پدی صورت کے بچے دینو خزیتا نصب مہر ملاوے گی اس وی الخلوت صحیحا وی وسیجیو تفسیروها تدی تفسیر رستو را روان دے اس یہ اعتراض کی پدی عبارت پانے دے وی فین قلتا کتب سوالو کی لمنم یکتفی بی قولی قبل خلوت صحت پس پدی بے اکتفا کرے وکنا نا قبل وطین میں اور سرانے ذکر کول ذکر چھے اذا کانا قبل الخلوت صحیحا چھے مخ کی دا خلوت صحیحا نا نسب مہر دے نو دا وطین مخ کی خوب طریقہ اولا سرویہ چھے دے نسب مہر دے ذکر خلوت صحیحا خوب وطی حکمی دا نو وطی حقیقی نمخ کی خوب طریقہ اولا سرویہ بہرحال دا
سوال لے جواب قل تو ازو اما لا نسلم دا خبر ازنا منما ٹھیک شو ذکا فإنو يمكن ممکن دا ان یکون قبل الخلوت السحیحا چھے دا طلاق تے مخ کے دا خلوت السحیحا نہیں ولا یکون قبل الوتی خلوت صحیح بنی شوی خو بیا بم قبل الوت نوی سنگا بے ان وتیا بلا خلوت صحیح چه بغیر د خلوت صحیح نه خزه وتی کړي لکا حائزه وتی کړي د خلکو په موجودګی کې وتی کړي مریض وتی کړي سوایم خزه وتی کړي نحو ان وتیا ما وجود المانی شریک صوم رمضان و نحوی نو دا وتی ټکی د ضرورت راغې دا وتی ټکی چې دی نو دینا استغنا نشي حاصلی دی اوس وایي وصح النکاح نکاح صحیح کیږي بلا ذکر مہر چې د مہر د سره نامه مو انلې و ما نفیه چې بالکل نفی کې و بخمر چې په خنزیر وتړې شراب باندې او خنزیر یا په خنزیر نه کا وتړې و بهذا الدن من الخل او ویچ پدی چاٹے دا سرکے دا سر تلم بیا فیضا ہوا خمر شرابو کیجی او دسی ویچ بحاز العبد پدی غلام در سر تلم آغا زادو کیجی او و بسوب و دابتن او یا ویچ پا لزگا دا کپڑے در سر تلم او بدابتن دا سلور خپو پا زناوری در سر تلم خلم یبین جنسو ها جنس معلوم نشو چی دا کپڑے دا کم ملک تا او دا اوخ یادی که گڑا یادی و بتعلیم القرآن او چې په قرآن په تعلیم مدر سره نکاح تړم و بخدمت الزوج الحر یا د آزاد خاون په خدمت باندې نکاح تړي خزا ٹھیک شو د یو کال خدمت دا قید بالحر ولی ولا ګولو قید بالحر عبارت ولی ولا ګولو د دې لپاره لانه لو کان عبدا کدا غلامی او د مالک اجازت و توی نو تجب الخدمه په د خدمت واجبیږي اور سیجی وزی تفصیل اس طرح روان دے ٹھیک شو طالب جان دا منگ عبارت کی سوویل چے سیکی گی نکا سیکی گی سیکی گی نکا بغیر دا ذکر دا مہرنا سرد نفینا او دارنگی دا سمرا خبری چی مونگا اکڑے دی ٹولونا نکاح سکی گی سیکی گی و نکاح کی سمسلا نشتا خو دی باخر کی عبارتو لگی لگ متن پاتے دیں چھے دی ٹولو سورتونی کے با محرم سل لازمی گی سب لازمی گی آن دالے کی عبارتو گورا وی وفی تزویج بنتی ہی چلور پا نکاح ورکی او اختی ہی یا خور پا نکاح ورکی من ہو دا علا تزویج بنتی پا دے شرط پا نبل تا ورکی چابا ما تلور یا خور را کئی معاوضتن دا دو ترکیب دی یا دا جہت دا غیوزنا بالعقدین چی دا یو عقد بدا بل غیوزی او یا پدا سی حال کی چی دا بدا یو بل غیوزی ایسا حن نکاح ہو نکاح دلتم سیدہ فی صورت تزویج بنتی ہی من ہو چی لور چی دے بل چاہتا پا نکاح ورکی او دا قول چې معاوضتن نو دا ممکن ده چې ان یکون تمیزن چې دا په ترکیب کې تمیز واقع شي او حالا عن التزویج چې دا ورکول په داسې حال کې وي چې دا عوض وي د یو بل ای حال کون التزویج چې وی دا ورکول د لور او د خور هغه بل سړی ته په تعویزن چې دا عوض وي لهذا العقد چې دا عقد چې زتا سره تړم دا په شرط تاغه عوض دې دا هغه عقد چته ما سره د خپل لور تړې ولذلک العقد او د پاره د دې عقد به هاذا د هغه عقد د دې سره یعنی دا د یو بل عوض دی سدي دا غي بوزعه دا دا غي بوزعه دا د دې د بوزعه عوض دی او د دې بوزعه د غي د بوزعه عوض دی ٹھیک شو ولزم مهر مثلها لازم بشي مهر مثل فل جميع په دې ټولو صورتونو کې عین دا وطین او موتین پا وقت دا وطی که چی وطی ثابت شی او پا وقت چا که
موت کې چې په یو کس باندې سره شي مرګ راشي. ٹھیک شو. طالب جان دا شغار څه ته ویل کیږي؟ نو دا یا په معنا د خالی سره دی یا په معنا د اوچتولو سره دی. سپی چې د مچازو په ټایم کې خپه اوچته کې هی تم شغرل کلب وایي او دلته هم دا مهر اوچت کړی شوي. او یا خار چې بالکل خالی پروت دی نو هغې تم بلدتن شاغره وایي نو دا نکام د مهر نه خالی وي. او امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ وی دا نکاح ناروا ده. دا ناروا والی وجه دا وی چې دا د جاهلیت په نکاحګانو کې دودی کې مهر نو. او امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ فرمایي چې دا نکاح چې دنو په صورت کې جایز ده چې وی چې بالکل مهر به دی نکاح کې وینا خو مهر یې مثل به لازمیږي. او نکاح چې دی په شروط فاسده سره نه فاسدیږي، هغه شرط په خپل فاسد شي او نکاح ټیږي. او د دې نکاح د ناجایز والی وجه چې ده نو هغه څه ده چې مهر پکې نشته. که نه نو مهر امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ فرمایي چې دلته مهر مثل څه دی لازم دی. ٹھیک شو طالب جان. او بل دا چې دی کې بزای نه مهر جوړ کړی شوی دی او مونږ بالکل د دې هغه هیئت بدلو. مونږ وایو چې داسې نه ده، بلکې دی کې مهر هم شته او بزای نه څه نه جوړیږي، مہر نہ جوڑے گی، بغیر نسل نہ جوڑے گی. ٹھیک شو. دا پاک صورتوں کی راضی چی دے تا مہر مقرر نکڑے شی سنکڑے شی مہر. او چکل اداری اخپل مہر معلومی نہ بیادا پا نکائے شغار کے. او ما وقتی تا اس تا درس پر شروع کیو ویل چھے انشاءاللہ مساہرت پر مانے مساہرت کیا تفصیل لگا نا چھ پا زنا مانے سنگ اسخر گنے توب ثابتی گی. دارنگے دا محرم او دا محرمے پاوالے سرا چھ کم باس تھے چھ نبی علیہ السلام دا میمونی رضی اللہ عنہ نکاح تڑھ لے امام شافی سے بوئی چھ احرام پالت کے نکاح نشی تڑھ لے. او دارنگے نور گنش میر مسائل دی نو دارنگے نکاح شغار بانے بم انشاءاللہ زمان تفصیل لازی با قاعده پدی به موږ خپل وضاحت کو او پدی درسونو سره بخوا کې ان شاء الله ملاويږي څنګه چې دا پر ریکارډینګ کې ملاويږي ان شاء الله. او دې کې ټول صورتونو کې محرمه سل لازم ده. ټول صورتونو کې محرمه سل لازم ده په وخت وتی کې چې وتی موجود شي او دارنګي یا موت موجود شي. وای شارح رحمت الله له اکتفا به ذکر الوتی، صرف وہ یہ ذکر کا ولم یذکر الخلوة، خلوت سے یہ ذکر نہ کو. نو وہ یوتی نہ مراد دوان دی کوتی یا حقیقتن شی یا دلالتن شی. ففی الخلوة دلالة الوتی، پا خلوت کم چی دینو آغا دا وتی دلالت شتا کنا اقامتا للداعی مقام المدعو، دا خلوت سے یہ پا زید وتی بانے والار دے. وقوله او موت، دا موت لفظ چی دینو دا موت تا زوج او د زوجی د دوانو مراد ده. اوس وی د مختصر الوقای عبارت هم وره، مختصر الوقای عبارت ده سه ده وصح النکاح سیکیگی نکاح بلا ذکر مهر چې د مهر د سره ذکر نشي و معنا فی کنفی مشی و بشیء او ددا سی شی باندې سیکیگی غیر مال متقوم چې مال متقوم نوی خنزیر او خمر و بمجهول جنسو چې جنس مجهولی لکه دابا او صوب ویجب مہر المثل او واجبی کی بمہر مثل لے ٹھولو صورتوں کے جتیر شو او صفت ہویا صفت مجھولی. مطلب دا ہے دا پاکی معلوم نہیں ویچی دا کپڑا دا معلوم ہے چی حیروی دا و دانا دا معلوم ہے چی آلا دا کا وسط تک آدنا دا نفل وسطو مراد بوسطی یا بداغی قیمتی وصح النکاح بمجھول ان صفتو دا ذکر کی چی صفتو تشریح کی چی صفت معلوم مجھولی نو وسط پا واجبی گی یا دا وسط قیمت. ٹھیک شو طالب جان. او دارنگی دا امتاتون نو انشاءاللہ بیا ہوئی زن.